زړګیا سترګې لګوا دا قدم لارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا زړګي سترګې لګوا دا قدم لارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا پدی کوسو کی جبریل علیہ السلام خفی ابلا پدی کوسو کی جبریل علیہ السلام خفی ابلا لشوقت للو ماشاءاللہ إلا شوقت للور ورستا تخبود بارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا زړګي سترګې لګوا دا قدم لارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا دغلس قولی ترشما دغلس قولی مناری د جانان د حرم جاریش یا وهم کما د فردوس د لړنی نارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا شما حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا محمد آمین عرض کرائی بحضور د محبوبا ماشاءاللہ سلام د محمد آمین عرض کرائی بحضور د محبوبا ماشاءاللہ جو لئی خالی روڑ لچال دی دربار ندا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا زړګي سترګې لګوا دا قدم لارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا حضرت پریخی قدمنا تمر خوارن دا محفل حافظ رحمان صاحب غریب خانه کې وشو دوی مال مل مستیارا کړي وا ما د دوی دعوت قبول کړو
بیا دوی اصرار وکړ چې زموږ په دې غریب خانه کې د عقاید جهان د محفل نعت یو مختصر محفل وشي. په دې موقع باندې د هغې والد محترم علامہ اختر زمان صاحب هم موجود دی، جناب عبدالمالک صاحب هم موجود دی، جناب ریاض الله صاحب هم موجود دی، نعتخوان سبیل الرحمن هم موجود دی، اور نعتخوان رمز الله صاحب، جناب خوشحال احمد تو گران ملگرے، ذوالفقار مجاہد صاحب و جناب شناز رحمان آصف صاحب و جناب قاری حمید اللہ صاحب، نور گن شمیر ملگری زما د ملاقات په غرض راغلیو او موږ ټولو په جمع باندې د نبیانو امام د مدینې منورې د نازولي د ځمکې او د اسمان ښایست ډول او چمګار د تمام کائنات رونق او خائص اور دا اللہ جل جلالہ په دربار کې عظیم تر انسان، عظیم تر شخصیت، عظیم تر پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم په دربار رسالت کې مونږ په شریک باندې دا د عقیدت پیرزونه وړاندې کې الله دې دا په ورځ د قیامت زموږ د شفاعت کبرا ذریعہ وګرځي. دا کله دا وطن دا علاقه د خدای آباد ولري. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه.